دویم الیویټډ لیژنونه دي چې په دې کې هم مختلفې نوې موجودې دي. د ټولو نمونه دلته نه اخلم ځکه هر یو د تصویر سره جدا جدا دلته تشریح کوو. په الیویټډ لیژنونو کې چې د پوستکي د سطحې څخه لوړی لومړی په پول دی. په پول یو الیویټډ لیژن دی د پوستکي د سطحې څخه پورته دی. که دلته وګورو متوجه شو ورته د پوستکي د سطحې څخه لوړ دی، سالډ دی، جامد دی، کیویټي پکې نشته دی او مایع هم پکې نشته. دا په پول. ورپسې ویل دی. ویل هم الیویټډ لیژن دی خو دا اصلا د هستامین د افراز په نتیجه کې وازوډایلیشن منځته راځي، سیروم راوځي او د پوستکي د سطحې پاسه دې ته لړمۍ یا اورټیکا نوم هم اخلي. اورټیکا الیویټډ لیژن دی د هستامین د افراز په نتیجه کې منځته راځي. بل پلاک لرو. پلاک اصلا د پاپولونو او د نورو لیژنونو د یو ځایوالي څخه په یو ساحه کې پلاک نوم ورکوي. که چېرته پاپولونه په یو ساحه کې ډېر راجمع شي، ګوره دا واړه واړه پاپولونه دي ډېر راجمع شوي دي او پلاک یې جوړ کړی دی. بل لرو ویزیکل. دا هم الیویټډ لیژن دی. ګوره پوستکي په سطح باندې الیویټډ دی، کوچنی دي، سایز یې وړوکی دی، کیویټی لري او په منځ کې مایع ده. ویزیکال یا تڼاکا الیویټډ لیژن دی، منځ کې مایع لري، کیویټی لري او سایز یې وړوکی دی. بولا عین شکل باندې لکه ویزیکال الیویټډ لیژن دی، کیویټی لري، منځ کې خالی گا لري او د مایع نه ډکه ده، خو سایز یې د ویزیکال نه غټ دی. دا وړوکی سایز دی ویزیکال. د دواړو تعریف یو ځای دی، یو شی دی. دا هم الیویټډ لیژن دی او بول هم الیویټډ لیژن دی، خو د بول سایز نسبت ویزیکال ته زیات دی او غټ دی. بل لرو پسچول. پسچول هم الیویټډ لیژن دی، کیویټی لري، منځ کې خالی گا لري او پس پکې موجود دی یا زبې پکې موجود دی. یعنی کیویټی فیل فرام پس، یعنی دا کیویټی لري، الیویټډ لیژن دی او په منځ کې پس پروت دی، دته وایي پسچول یا پسچولا. نوډول هم الیویټډ لیژن دی، آینن لکه په پول ونتا سالډ دی، کیویټی نه لري، خو د دې منشا به ډېره ژوره وي، کیدای شي لاندې د درم او هایپودرم نه منشا واخلي. په پول کې دومره خبره وه چې د ایپیدرم نه منشا اخیسته، عام الیویټډ لیژن و کیویټی نه لرلو سخت و. دا هم سخت دی، سالډ دی، جامد جسم دی، خو درم او هایپودرم نه لاندې منشا اخلي. ویجیټیشن هم الیویټډ لیژن دی، خو مخکې له دې نه چې دا الیویشن یا الیویټډ کې تعریف کړو، ویجیټیشن یا تنبوتات یا تیغ وهل، دا اصلا د درم د طبقې د پاپیلری طبقې نه منشا اخلي. اوس دلته وګوره، یو هم ډپریس لیژن موجود دی، ساحه د الیویټډ نه ده، فلټ نه ده، ډپریس ده، خو په ډپریس کې لاندې واړه واړه نور الیویټډ لیژنونه موجود دي، دې ته وایي ایروژن. دغه ځای کې دوه اصطلاحات راغلي، یو ایروژن یو السر، چې دا په ډپریس لیژنونو کې اوس دلته تشریح کوو. دا یو السر دی. د دې السر په داخل کې د پاپیلا د طبقې د درم طبقې نه نور راوتلي الیویټډ ساختمانونه موجود دي، دې ته وایي ویجیټیشن. سکل یا تفلوس یا سکاما یا پخه، دا د کورنیوم د طبقې د وچو شوو ورقو څخه عبارت دی. کورنیوم طبقه مونږ مخکې لیکچر کې تشریح کړې وه، دا په سترګو چې مونږ تاسو ته د ایپیدرم طبقه ښکاري، مړه کیراتینوسایټ حجرات دي. د دې د سطحې نه چې کوم کیراتین راوځي د کورنیوم د طبقې یا د پوستکي د سطحې، دا کوم مونږ تاسو په سترګو ګورو، دا وچې شوې ورقې چې د هایپر کیراتوس او پارا کیراتوس په نتیجه کې منځته راځي، چې هایپر کیراتوس او پارا کیراتوس په اصطلاحاتو کې په خپله باندې تعریفو، خپل وخت کې تعریفو. دا تقریبا څلور ټایپونه لري. یو فورفوراشیس اوړو ته ورته دی، ډېر واړه واړه الیویټډ لیژنونه یا پخه یا ډنډروف یا سکال یا تفالوس یا سکواما د پوستکي د سطحې څخه اوسي. اکسفولیټیو پرکې ته ورته دی، غټ داسي اډهیسیو وي، کله هم چې د سر نه راوغورځېږي په کالیو باندې، په واسکټ باندې، کورتۍ باندې نښه دي. سیګرټ پیپر لایک غټ، لکه د سیګرټ په منځ کې کوم هغه زرورق کاغذ چې دی هغسې غټ غټ. سکال یا تفلوس د پوستکي په سطحه باندې پروت دی. دا څلور نوې شوې. یو بل الیویټډ لیژن چې کراسټ یا ارچاک ورته وایي،
کچیرته د پوستکی په سطح باندې ګوره دا د پوستکی سطح ده دا د پوستکی سطح ده دا د پوستکی سطح ده دا د پوستکی دغه د پوستکی سطح باندې د ماشوم په مخ باندې امپیټیګو یا مردارداني دي په هغه کې پسته پسچول دی پسچول چاودیدلی دی او داسې وچ پوټکی جوړ کړی کلک پوټکی دغه کلک پوټکی دې ته وایي کرسټ که داسې تعریف کړو که د پوستکي په سطح باندې پاس انته پاس زوی وینه یا بلیډنګ او یا هم سیروزیټی مایع وچ شي یو کلک پوټکی جوړی دې ته وایي ارچاک یا کرسټ بل سکار لرو سکار یا ندبه د پوستکي په سطح باندې دا یو التیامي یا د جوړېدو وتیره ده د فایبروبلاست حجرې په واسطه باندې کولاجن په هره برخه کې چې موجود وي زخم یا اونډ موجود وي او درم طبقې ته ورسیږي دا زخم نو د دې په تعقیب باندې مثلا دغه ځای کې زه یو دانه السر اول تاسې ته ښیم لږ وروسته بیا تشریح کوم دا السر دی دا که ډېر ژور وي فایبروبلاست حجره د دې ژوروالي یا د دې زخم د عمق د زیاتوالي له وجې د دې دپاره چې دا ډک شي په دې السر کې دا سکار جوړی دغه سکار په درې ډوله باندې یو اتروفیک سکار دی یو هایپرتروفیک سکار دی او کلیویډل سکار دی د دې درې واړو توپیر څه شی دی اتروفیک سکار په خپل ځای کې مطالعه کوو ټول هماغه یو فایبروبلاست حجره جوړوي دغلته که متوجه شو دلته ساحه لږه ښکته ده ډیپرس ته یعنی د پوستکي د سطحې څخه لاندې دا د پوستکي د سطحې څخه لاندې دا د پوستکي د دې بورینه سطحې څخه لاندې دغه تصویرونه دا د اتروفیک سکار دی سکار جوړ شوی دی خو د پوستکي د سطحې څخه ښکته دی یو هایپرتروفیک سکار دی هایپرتروفیک سکار دا د پوستکي د سطحې څخه پورته دی ګور دلته وګوره د پوستکي د سطحې څخه پورته سکار جوړ شوی دی دغه تصویر ته موږ وګورو د پوستکي د سطحې څخه پورته سکار جوړ شوی دی دا دوی اتروفیک سکارونه دي دا او دای هایپرتروفیک سکار الیویټیډ یا هایپرتروفیک سکار دریمه نوع یې کلیویډل سکار دی کلیویډل سکار د دې هایپرتروفیک سکار سره توپیر دا دی چې کله هم جوړ شي د فایبروبلاست حجرې په واسطه هغه د وونډ کومه ساحه چې ده د زخم کومه ساحه چې ده دومره په زیاته اندازه سکار جوړوي چې هغه د زخم د ساحې نه بیرون برخه هم نیسي ګوره دغه ځای کې وړوکی زخم پیدا شوی دی او غټ سکار یې جوړ کړی دی دلته چې وګورئ دا سکار د هغه اونډ د ساحې څخه بیرون دی مثلا دغه یو کلیویډ سکار دی کېدای شي زخم ساحه دومره وي کرسر ته وګورئ په دې ساحه باندې خو کله چې سکار یې جوړ کړی ساحه یې د اونډ د برخې نه بیرون وتلې ده دا درې سکارونه اتروفیک سکار هایپرتروفیک سکار او کلیویډ سکار دي یو بله اصطلاح چې ځینې خلک ورته لچینفیکیشن ځینې ورته لکینفیکیشن وایي که تاسو خپله هم اوس متوجه شئ لږ مغز د پاکستانو خبره کلاو شوی وي نو په دې تصویر کې کوم ابنرمالیټی ګانې موږ ګورو او ډېر واضح او بارز پکې ښکاري په دې کې ډېر مهم موږ لومړی دا پوستکی نسبتا زیږ دی ګوره د نارمل پوستکي نه لږ زیږوالی پکې ډېر دی یو دویم پکې پوستکی لږ پکې تک دی پریړ دی زخامت یې زیات دی ګوره د ټول پوستکي زخامت نسبتا زیات دی همدارنګه په سطحه باندې تفلوس کل یا مخکې مو چې وویلو فورفوراشیس اکسفولیټیو سیګریټ پیپر لایک ادهیسیو ګوره دا سکلونه یا تفلوس یې په سطحه باندې پروت دی پیګمنټیشن کې فرق دی دغه ځای کې لږ هایپر پیګمنټیشن دی دلته هایپو پیګمنټیشن دی او همدارنګه دلته لږ براون کالر دی دلته تک تور اوخت دی دی ګوره پیګمنټری لیژن یا تغیرات پکې منځته راغلي دي او همدارنګه فیسورونه پکې موجود دي ګوره دا ونزی پکې ډېرې زیاتې شوې دي که دغه ټول علائم راواخلو دا ټول لیژنونه راواخلو چې هم زیګ دی هم پریډ دی هم تفلس لري هم کالر کې چینج دی همدارنګه فیسورونه پکې موجود دي دغه ټول لیژن زیاتره